د اعتقاب مسائل او احکام فقه کرام او اعتقاب پر درې قسم دی. واجب اعتقاب سړی پر ځان باندې نظر کی او بل سنت مؤکد دی چې هغه د رمضان په د اخرو لسو ورځو کې دی. د نارینه دپاره مسجد، د ښځینه دپاره د کور د لمانځه خونه. او درېیم اعتقاب نفلي اعتقاب دی چې څوک مسجد ته ننوځي مسجد لره باید د اعتقاب نیت وکړي. او دا اعتکاف نه شرایط څخه څو شرطونه دي. یو شرط یې دا دی چې عاقل به وي، پاک به وي، له جنابت او له حیضه د نفاس څخه. یو ښځه چې حیضه یې په نفاس کې هغه اهل د اعتکاف نه بلل کېږي، اعتکاف یې نه دی صحیح. او وخت د ورلیدلو یې چې څوک اعتکاف ته ورلیږي، وایي د شلم د ورځې چې لمر لا نه یې ډوب سوی اعتکاب ته به ورلیږي. او د اختر په شپه باندې وروسته د غروب د شمس څخه چې لمر وولیدي بیا وتلی سي. آداب د اعتکاب دا دی چې خبرې به نه کوي الا بخیر، د خیر خبرې به کوي. تلاوت قرآن به ډېر کوي او احادیث کتلی سي، د علم مطالعه کولی سي، درس چا ته ویلی سي، سیرت نبی صلی الله علیه وسلم کتلی سي، اورېدلی سي، اخبار د صالحینو د نیکانو کیسې، دا ټول هغه هم ویلی سي، هم یې اورېدلی سي. کوم عمل په اعتکاب کې وایي افضل دی؟ وایي د فقهاء کرامو له عباراتو څخه دا معلومیږي چې طلب د علم او طلب د فقه، چې د سړي نیت صفا وي، دا افضل دی تر ټولو اعمالو. طلب د علم کې زیادت علم راځي، چې زیادت علم رالی لازم به عمل د هغه علم جوړېږي، عمل به ورباندې کوي. نو هر هغه ورور چې په مسجد کې اعتکاف ته ورلیږي، هغه د سبقان هم شروع کړي، تلاوت هم کوي. او کوم خور چې په کور کې اعتکاف ته ورلیږي، هغه دې د کور په چاد د دې ورسره وایي، پر هغې د سبقان شروع کړي. که هغه مشکل یي مثلا څوک نه وي، خپل تلاوت قرآن دې کوي، خو په اعتکاب کې بانډارونه کوو، لکه دغه اوس زموږ په جامعه کې دا کومو ځایو کې چې زما امامت ملایي کوله، نو دا د اعتکاب په شپو کې به ما دا تلاوت په مسجد کې کاوه. په دې خاطر باندې دا د کلي لنډه هر بنه باره نه کښېنستل، نو چې ورځ به زه نه وم شراب بلم، یو عملې به سره ولي و حال به ایښی. او کوم څه اعتکاب هسې دی، مطکب به وایي د اعتکاب له ځای څخه نه په ورځ نه د شپې وځي، الا بعذر، ماسیه د عذر په وجه د اوداسه دپاره وتلی سي، هغه ښځو له خونې څخه، هغه نارینه له مسجد څخه. که بې له عذر څخه ووتی، اعتکاب یې فاسد سو، که په قصد ووځي او که په هېره ووځي. او کوم وخت چې د زورت ځای ته ځي، ډېر په ارام سکون باندې به ځي، خبرې به له چا سره نه کوي. نو وایي که د تشناب مثلا دوه تشناب او یو ژندي و بل لرې و، نو هغه ژندي تشناب ته دي، لرې ته دي نه ځي. مثلا که په خونه کې تشناب ښځینه دي، نو بیا هغه د سرای یا بل تشناب ته نه ځي، په خونه کې دي خپل ضرورت ادا کوي. او دغه رنګه وایي که مسجد نړېدی یا ورباندې رانړېدی یا خلکو نړاوه نوی کوی، نو که دی له هغه ځای ووځي یا بلې کوټې ته، اعتکاب یې نه پاسېدېږي. دغه رنګه که یو کور په یو خونه کې وي، هغه خونه ورباندې نړېږي یا دی نړېږي، نو دا عذر شرعي دی، دا د هغې خونې څخه رانقل سي دا بلې خونې ته. او دغه رنګه وایي هغه څوک چې اعتکاب پر وولېږي، د لاس پرولېږي دپاره دې له مسجد څخه نه راوځي، نه مخکې نه وروسته. البته کوم ورونه چې په مسجد کې اعتکاب ته ورلیږي، هغه د صحن د اعتکاب نیت هم وکړي، چې مثلا د دې ټول مسجد کې زه په اعتکاب کې یم، نو که بیا راووځي مشکل نه لري. او د ښځې دپاره هغه خونه ده، دا نه شي کولی چې د برندې نیت هم ورسره وکړي. او کوم خور چې په خونه کې مثلا متکب وي، دا نه شي کولی چې په برنده کې پرېوځي یا د سرای په مابند کې پرېوځي، په خونه کې وي. البته که دومره ګرمي وي چې هغه دې ته غټ مشکل پیدا سي، بیا ځان ته صورت دی. او اعتکاب چې پاسېدی جمعه، که نارینه یې که ښځینه یې، جمعه وکړي اعتکاب یې پاسېدېږي. او دغه رنګه مباشره فحشه
چې ښکلې دن سره وکړي هغه په شپې کې په ورځ وي او دغه رنګ سړی په اتکا کې بیا خوش شي او لیونتوب ورباندې راشي دغه اعتکاف هسې دی او دغه رنګه نیت چې کوي د شرایطو څخه د اعتکاف نیت دی نو ښه دا ده چې د ویوې شپې نیت کوي ځکه که د لس ورځو نیت سره وکړي نو خو ورباندې لازم سو بیا که مریض سو یا بی هوش سو پاسید که لازم بیا اعاده راوړي قضا بیا راوړي نو د ویوې شپې نیت کوي او دغه رنګه ماته که چې اعتکاف ته لیږي دا احساس فکر دې په ځان کې پیدا کړي چې زه د دې قوم یا د دې کلي یا د دې کور استازی جرګه یم شمینه سم پر الله باندې ځکه عطا د ابي حنیفه رحمه الله استاز و د عبدالله بن عباس پاپانو شاګرد و هغه وایي دا مطلب تاسې مثال لري لکه یو څوک چې د یو چا پر دروازه باندې کښېني د یو بادشاه دپاره د یو حجت نو نه خوراک کوي نه څښاک کوي زه تر هغو نه ځم چې زما ضرورت نه وي د پسوي نو متکب هم دا ډول مثال لري چې د الله جل جلاله پر در باندې شمس و ده به دا عزم و دا نیت کوي چې یا رب تر هغه وخت پورې زه نه وځم ما او زما قوم زما دې کور اهل دې کلي ټولو ته به مغفرت کوي او الله یې بخښیم لکه څنګه چې د فضایل اعتکاف په بیان کې مې وړاندینه درته وکوله او دغه رنګه څوک چې په مسجد کې اعتکاف لیږي خلک ډېرې داسې پرده دې وایي جوړې کړي چې له خلکو څخه پټ وي که تلاوت کوي که د یاد خپل عبادت کوي له خلکو څخه به ارام وي البته که په خونه کې د یو ښځې سره نور څوک اوسېږي دا دې ځان ته پرده جوړه کړي فتاوی هندیه او دغه رنګه حج التطیر المرقی الفلاح او دغه رنګه فتاوی هندیه جلد اول صفحه 212 او معرف سنن جلد 15 صفحه 544 او دغه رنګه رد المعتار دی تفره وضاحت ورکړی دی او دغه رنګه فکر موضان و فضائل لهو دی تفره وضاحت ورکړی دی والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ومغفرته.